دا خدای رحم ته ګوره څومره لوی تحول راغی بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي دا خدای رحم ته ګوره څومره لوی تحول راغی بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي بسم الله الرحمن الرحیم دلوی او سپیڅلی خدای په نامه درنو عبادتوالو وخت مو په خیر د سالنګونو لوی او تاریخي لار هغه چی څلور سوداګری بندرونه او نږدې نه ولایتونه له مرکز کابل سره نښلوي سم مو دا وړاندې مو راپور ولیدای چې د دغه لارې لومړنۍ چارې پیل شوی وي ولی نن زیره درکو چې خوشبختانه تیراندازی د دغه لارې پیل شوی ده دغه د امریکا کې تاسو وینئ چې دوی داخليږي او د تونل هغه داخلي چاري په خاو اساسي توګه باندې رغیږي دا شیبه دغه شهره د مسولینو په وینا باندې چې نږدې 50% چاري د پخیدا یا د تیراندازی پای ته رسیدلې دي او پاتې 40% چاري هم ترجمه پوری په پښ پړی سي ورځو موږ دغه تل میشتو مسولینو کاریګرو او نور هغه کسانو سره چې په دې پروژه کې کار کوي خبري اترې لرو چاخ کته کړل سترګې سپېرې ځمکې ته د عجز چاخ کته کړل سترګې سپېرې ځمکې ته د عجز څوک الوزي فضا ته او وزرې جوړوي خوشاله اوسې مننه ښه راغلاست نمی محمد اسلام نصرت د شمالي سالنګ د کیفیت او عامر انجینر صاحب افتخار مو یاست چې په دغه سړه هوا کې د سالنګ په وضعیت کې تاسو کار کوي باور کوم مشته انرژي لپاره خوشاله اوسې علم خوشاله ساته د کار پاره باندې راته وایس اول که دومره خبره وکړي چې د سالنګونو د تونل چاري تقریبا 2 متر دی په اساسي څو خبرې کوي تاول کوي د پیمنت چې د درې طبقې دی چې پلتار لیر دی سیمنٹ ریټډ بیس دی او سی ار سی پی چې اون کانکریټ دی هغه نو پلتار لیر دی موږ تکمیل مکمل ختم شوای دی سیمنٹ ریټډ بیس چې دی تقریبا دی موږ 50% نن یې ختمو او سی ار سی پی چې دا یا اون کانکریټ ټاپ لیر چې دی اغه تر اوسه نه دی شروع شوی دی نه به د پروسې تکمیل دی نه به ورسته ان شاء الله هغه تکمیل وي یعنی دا اطمینان ان شاء الله موږ ولرو چې ورسته اخیری مرحله یا اخیری پروسه هم د دغه نږدې ترجمه پورې چې ان شاء الله تاسو دوه میاشتې ټارګټ لري ختمي ان شاء الله موږ ته هدف دی چې ته اخر د میزان خپل ټول کارونه تکمیل کړو خدا چون د جغرافیه د نگاه او د هوا جوی حالات د نگاه او سخت ساحه ده نو موږ بعضې مشکلات لرو چې مثلا ماشینری خراب شي پیور خراب شي د هغو ته زر رسیدګي نه کوي دغه سړوالی او د اکسیجن نشتون بل چلنج دی د پروژې دپاره خو انشاءالله موږ په ټول توان او کوشش کوو چې خپل هدف مخکې د یخ د رارسېدل نه تکمیل بارود تیارونکي ملغلرې جوړوي نظام ساتل دانش ملنګ هوډ فولادي غواړي انجنیر صاحب وخت مو په خیر سره خلاصه مننه کوم تاسو خیر خلاصه سالنګو ته په خیر سره او ان شاء الله زنجر محمد الله ما د جنوبي سالنګ تخنیکی مسولیت لرم دغه پروژې او دغه پروژه تقریبا سکیږي او تونل کې کار مو شروع کړی یم اسکی تونل کې مو کار شروع کړی ده الحمدلله کارونه خو نسبتا ډیر روان دي انجنیر صاحب محترم کړه ته وایي چې خاص د تونلونو برخه کې یاد کوم چې څو پیسه د کارونه بشپړ شوی دي د تونلونو هغه لرونه کوم طبقات چې په ډیزاین کې تبات سبزی تقریبا مونږ لږه طبقات نه 500 شاوخوا کاری هغه وخت ته لای ده 500 بل طبقات چې هغه سیسی کار ده هغه شرب دي نزور د کومه شروع کوو و صبر مو ډرایلینګ کاګټ شروع کړی دي د ډرایلینګ کاګټ خلاصي مطابق مستقیم مو ار سی سی کاګټ ته یا سی ار سی بی کاګټ شروع کوو ان شاء الله د مخلوانی زما در دا شه د سی دغه کانګریټ سیمو وینو یعنی یو لاس بل پاتره
او دغه کانګل پاسه بل کانګل چول کیږي چې هغه سی ار سی فی یا سی سی کانګل چول کیږي چې هغه مین اساسی کانګل هغه کانګل یعنی ورستای برخه هغه ورستای برخه هغه ده که دا تونلونه جوړیږي د پخوا په پرتله به په لوړ کیفیت ځکه دا مشک وګور په ډیر لوړ کیفیت په خام جوړ شوی وي او که به دا کیفیت تر وګ لاخ بالا وي یو څه زه په اطمینان ویلی سم دا چې مې معلومات کیږي زه په دا لږه ډېر کمه تجربه باندې دومره ته ویلی سم چې یو وړکی انجینر صفت باندې چې د مخکې چې کوم کار شوی و دلته په دې تونلونو کې ټول اسفالټ کار شوی و نو اسفالټ په تونل کې دې ساحه کې دا ساحه یخبندانه دلته نتیجه نه ورکوي دلته که کار هم نتیجه ورکوي کانکریټ آر سی سی کانکریټ دا چې نتیجه ورکوي نو الحمدلله اوسنی وزارت چې فائدہ مې تسمی نیولای د کانکریټ په ارتباط باندې آر سی سی کانکریټ بل خصوص دې نتیجه ان شاء الله بهتره ده ښه ده یو غونه په سترګونو چاندل وړه ده ځکه چې مخته کار سره ټول اسفالټ کار سی وو د اسفالټ نتیجه موږ ولیدل چې کار په تیر څو کال بعد خراب سی وو مګر الحمدلله اوس دا کانکریټ دی کانکریټ بلایم وایي کوم چې پته کار ورکوي خدای رحم ته ګوره څومره لوی تحول راغی بارود تیاره د ټیسټ یا د چکې دا هغه برخه ده په دې سړک کې چې تر څو معلوم شي چې مواد څومره با کیفیته دي او هغه دوی چې کار کړی ده څومره نتیجه ورکړي انجینر صاحب مننه وروره مننه ژوندای و سوره په تاسو نوم دوستانه ته ما نوم عزیز الرحمن زازای ده موږ د بسمیل براتور ولایو اوس عملا دغه ته صفر سره کیږي کاچوغه مو بخیر سره په ګل کې دی خو دا مو کمپکشن ټیس کوو کمپکشن ټیس کوو بیا دې مقامات ګورو یعنی اته نوې پیسه دا د مقامات پوره کوي شي کنه دین د دې لپاره مال میږي چې کیفیت د موادو څنګه دی سیل ویدلې نه دي کومه برخه یعنی دغه شی یو د دې کمپکشن ملمو نور ټیسټونه ملبراتور کې کړی دی ام ډی ټیم پیدا کړی دی دغه په واج نیوز دالته موږ کمپکشن د دې پیدا کوو چې دا کمپکشن پوره کوي شي کنه اته نوې ریکوایر دی دغه ملمو چې هغه پوره کوي شي کنه اوس دا ګور لګیا یو هغه کمپکشن ټیسټ کوي ټکنیکی لحاظ کوو یعنی تاسو دغه مسول د دې برخې بل یو موږ مسول د دغه برخې د بسټوی لبراتور څومره اطمینان ورکوي چې ان شاء الله تاسو خپل کار کې بریالي یاره ان شاء الله موږ خپل ډیر کوشش کوو ځکه چې دا یو ملي پروژه ده یعنی ډیره مهمه پروژه ده او ډیر په صحیح سټانډرډ ډول نه جوړیږي موږ خپل ډیر کوشش کوو موږ مشران موږ خپل وای تاسو کوشش کوئ چې ښه ډول نه اساسي ډول نه کار وکړو موږ خپل ډیر کوشش دې ښه کار وشي صحیح کار وشي انجینر په توګه د یو مسلکي کس په توګه څومره انرژي خپل چې خپل وطن کې کار کوم زه ډیر خوشاله یم یوړ کوم ورور زه ډیر ویاړ کوم چې په خپل وطن کې کار کوم او یو ملي پروژه ده او اساسي پروژه ده او ډیر صحیح پروژه ده ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې د هر نیګو نوي ځان به ونس پمو شپاورز موږ دا کوشش وکړو د خلکو د پوره دی ولست دی پوره چې ښه کور وشي صحیح کور وشي در پر حق لار د ازادۍ غزل لیکي چادر پر حق لار د ازادۍ غزل لیکي انجینر صاحب ساسی نوم دوستان ته خپل وظیفه زه بشیر احمد شیرزوی ما د وزیزای ګلوبل بلډرز شرکت د سیفتی ان هیلت منیجر یم یعنی ستاسو وظیفه که موږ په پښتو کې دوستان ته تشریح کوو کوم زما وظیفه دلته مسؤلیت او مراقبت ده چې کارګر موټر او وسایل د خوستاتل سي او خلکو ته خبر نه مایو سي چې څوک خپل ځان خوګ نه کی او موټر ټکر نه سي اساها مسونه سي چې کله ساها مسونه سي د حق کوله سي کار وکړو او کچري خدای مې کړدلته یو څوک د اکسیجن لا واجی لکه مر سره مخېږي بل شي کیږي تاسو سيار ټیم سره به ارتباط نه سي موږ الحمدلله د سيار ټیم سره کلینیک سره چې دوام ګولای کی قرار لري کلینیک هغه سره ما هانګیو مخابره هم لرو ټلیفون هم لرو او الحمدلله دلته فرست ایډ کیټ هم شته دا او ولیا کومکونه دا ولیا او الحمدلله په وخت زمان سره اجرا کوي بارود تیارون کی مل غلری جوړوي د خدای رحم ته ګور څومره لوی بدر جوړه خوب استید بخیر استید خیر خیرات شکر بخیر کوم جای جمع دي کار میکنی بخیر ما از کابل اومدیم از کابل اومدیم بله چه وخت میشه چه کار میکنی یک دو ماه میشه بیاد ماشاءالله خیلی خوب همی بعد زمستان ما مدگی گیریم آ توکل به خدا دیگه خدمت وطن است دیگه کار میکنیم آن ماشی ما میشه و آن خدمت ما میشه ماشاءالله بخیر باشی
چقدر خوش هستی که در مملکت خود برای زمینه کار مساعد شده و وطن ما مابود شد؟ ما خوش میشیم بیادر در این که در ملک مردم بریم بیادر جان گپی بعد بزنم، ما افتخار میکنیم که وطن خود ما جور میشود. یعنی با این خوب است که جای دیگر نمیری، در مملکت دیگر نمیری، در ملک خود زمینه کار بزنم. ولی هم با می خوش هستم، خدا کنه که همین وطن ما هم تو آرام باشه، برای همیشه هم تو گل و گلزار باشیم. ماشاءالله. باز در چی قدر وقت میری خانه؟ اینجا خود بسیار امیال مسافر هستی، ماهانه میری، هفتوار میری؟ تا حالا که نرفتم، یک دو ماه شده، ان شاء الله تصمیم دارم که همین چند روز بخیر. خانه خوب بخیر تماس دارم. آ ان شاء الله تماس. آ فضل خدا دوست. اطمینان برشان میدید؟ آ ان شاء الله ما همجا هستیم، ان شاء الله کار میکنیم برشان، پیسه ما سر راه میکنیم. همین کاری که جریان داره شما برای دوستا که اینجا کار میکنه با یک انرژی و احساس وطنی کار میکنه. آ ان شاء الله فهمید از فکر میکنیم که خانه خود ما را کار میکنیم. آ بخیر. ماشین نام چی داره دیگه؟ این لنگر است. با چه خاطر است؟ با خاطر همین تاخچه کار سرش میگرده یک ذره که خدا نبره بیشینه ماکان بیا. خودتان استاد عزیز هستی؟ او خاطر همین کار میکنیم، دو مشت خاطر همین کار میکنیم. خیلی شما دمی سم کارگرا حساب نمیشه فکس استاد؟ کار هم میکنیم، اینم کار میکنیم، بیل هم میگیریم، پروانه دار هر کام باشه ما کار میکنیم. افتخار ما و خیر باشه، با عزت باشید. د خدای رحم ته ګوره څومره لوی تحول راغی. هغه څوک چې خولې پکښې توی وي، غواړي چې وطن آباد شي او د کور اقتصاد یې ورسره جوړ شي، هر څوک کوشش کوي چې خپله هڅه وکړي. بیا در وخت سلام علیکم. خوب هستی؟ شکر جوړه. نامتان چی هست؟ نجیب الله. نجیب الله جان خوب هستی؟ شکر خوب هستی. چه وقت میشه چه کار میکنی؟ همینجا یک نیم ماه میشه دیگه. از کشورهای دیگه که خوب هست گرم کشور خود میکنی؟ آه خوب هستی. خوش هستی انشالله؟ خوش هستم بخیر. با کدام دلیل خوش میشه؟ یکی وطن آباد میشه یا چند پیسه برید میایید؟ وطن آباد میشه دیگه. تشکر لالا. سلام علیکم. سلام علیکم. خیر خیر خیرت. نامتان چی هست؟ محمد زایر است. محمد زایر. بله. زایر جان خوب هستی؟ شکر شما جرفتین. شما چه قما میشه که در مثالان کار میکنید؟ قریب یک ماه شده رویست. یک ماه شده؟ شما هم در نمی شفت هستی دیگه؟ بله. یا کدام کارا را پیش میبرید؟ کارای همی ماشین کار جای کار کرده نمیتونه اونجا رو مرد کار میکنه. بس شما کتی چی عادت گرفتی؟ اکسیجن جای نداره ولی شما یکان وقت دلتنگ می آید بیرون می برایم. کار در که وطن آباد میشه رو جور میشه خوش هستی؟ بله خوش هستم. چرا خوش نیستم وطن آباد باشه و ایشالله خوب زمینه کار برای وطن بخواهید؟ بله بله. انرژی می گیری بخواهید؟ آه شکر شکران هم. چی گفتنی دارید؟ احساستان چی هست برای این بارا؟ مقصد خوشحال هستم، مقصد صبر بکشه وطن دارای ما کم تک با مشکل صد دوارت وقتا رای کلان است، نی رابطه ما زیاد داره اینجا، تا وقت بخیر جور میکنم زودتر کل ما عجله میگیریم. وقت بخیر با اشتکای خود چه روز کار میکنه شرکت ماشاءالله. یک وقت بخیر که دایی اشاره تیر میشه کتی اشتکای خود باز برش قصه میکنه دایی ما کار کنه انشاءالله. امید انشاءالله. امید انشاءالله. شکر. زنده باشین از شما هم تشکر. خوب یا هم دنیا وال پسی خبری جوڑوی بارود تیار اون کی ملغلری جوڑوی خوب یا هم دنیا وال پسی خبری جوڑوی در نو هیوادوالو داو د سالنګونو تازه جزئیات چې له تاسو سره مشارک کوچی د جنوبی سالنګ او شمالی سالنګ هاغه تونلونه چې دی د هغوی چاري او یا پیسه د بشپړی سوی دی او د ژمي چې باقی نږدې یوه نیمه او دوه میاشتې پاتې دي تر هغه وخته پورې به هم 10% چاري بشپړې سي. باقی چې دا پروژه ډېره یوه پراخه پروژه ده چې د ژوند نور سهولتونه به دغلته رامنځته کېږي، د هغه دپاره نږدې 2 کاله په بر کې نیسي، خو د خلکو د ضرورت پر اساس باندې دا کارونه خورا د مسؤلینو په وینا چې په بیړه او چټکۍ سره روان دي، د دې تر څنګ کیفیت هم په نظر کې نیول سوی ده. د نورې دغسې آبادۍ، سوکالۍ او پیشرفت کارو په هیله زموږ نننی راپور هم سرته ورسېدی. شاد او سرلوړي اوسئ.